In this video, you will understand all things about the pronoun. So first of all, I would come to the definition of the pronoun. Pronoun is the word that avoids the repetition of names. Pronoun یا ضمیر. په دې ویډیو کې به تاسو د ضمیر یا د pronoun په اړه په هر څه پوه شئ. د هر څه نه مخکې د ضمیر یا د pronoun کلمې تعریف ته راځو. ضمیر هغه کلمه ده چې د نوم د تکرار مخنیوی کوي. ضمیر هغه کلمه ده چې د نوم د تکرار مخنیوی کوي. So, now you understand that we should not use the names over and over again. Instead, we should use pronouns. خانو اوس تاسو په دې باندې پوه شئ چې موږ باید نومونه بار بار استفاده نه کړو. د هغې په ځای باید موږ ضمیرونه استفاده کړو. For example, Virat Kohli is from India. He is a cricket player. He is a very well-known person. د بیلګې په ډول ویرات کوهلی د هندوستان څخه دی. هغه د کرکټ یو لوبغاړی دی. هغه ډیر مشهور انسان دی. In this schedule, I made all things about the pronoun. You could see first person, second person, third person male, third person female, third thin, first person plural, third person plural, and second person plural. په دې جدول کې چې د pronoun یا ضمیر په اړه هر څه دي تاسو ته ما ذکر کړی دي. first person یا لومړی شخص، second person یعنی دوهم شخص، third person male یعنی دریم شخص چې نارینه وي، third person female یعنی دریم شخص چې ښځینه وي، third thin یعنی دریم شخص کشای وي انسان نه وي، first person plural لومړی شخص چې جمع وي یعنی متکلم جمع، third person plural دریم شخص چې جمع وي، second person plural دویم شخص جمع. د جمع په اړه کنه پیږئ جمع څه ته وایي؟ جمع د ګرامر د قوانینو له لحاظه جمع چې د دوو نه یو شی زیات شي هغه ته بیا جمع وایي. لکه څرنګه چې تاسو په دې جدول کې ښکاري چې په انګلیسي ژبه کې pronoun یا ضمیر په 5 ډوله دی. subjective pronouns فاعلي ضمیرونه، objective pronouns مفعولي ضمیرونه، possessive pronouns ملکي ضمیرونه، possessive adjectives ملکي صفتونه، reflexive pronouns یعنی منعکسه ضمیرونه. دا نور ضمیرونه هم تاسو کولای شئ په همدې شکل معنا کړئ. یو ته، هی هغه چې نارینه وي، شي هغه چې ښځینه وي، اټ هغه چې شی وي انسان نه وي، وی موږ، دی دوی یا هغوی، یو تاسې. فرست پرسن ته په پښتو کې خبرې کوونکی وایي او په عربي کې ورته متکلم وایي. سیکنډ پرسن ته په پښتو کې غوږ نیونکی وایي او په عربي کې ورته مخاطب وایي. تھرد پرسن ته په پښتو کې دریم شخص وایي او په عربي کې ورته غایب وایي. یعنی کله چې تاسو له یو چا سره خبرې کوئ تاسو فرست پرسن یعنی لومړی شخص یې او ستاسو مقابل لوری سیکنډ پرسن یعنی غوږ نیونکی دی او تاسو چې د چا په اړه خبرې کوئ هغه تھرد پرسن یعنی دریم شخص دی. د دې ضمیرونو مقصد او هدف دغه دی چې په ورځني ژوند کې نومونه بار بار استفاده نشي. د نومونو د تکرار پر ځای د استعمالیږي. مثلا تاسو وایئ چې احمد یو ښه هلک دی، احمد یو زده کوونکی دی، احمد ښوونځي ته ځي. اخر د احمد د نوم نه ستړي کیږئ نو تاسو باید داسې ووایئ چې احمد یو زده کوونکی دی. وروسته بیا ووایئ چې هغه یو ښه هلک دی، هغه سهار وختي پاڅېږي، هغه لمونځ کوي، هغه ښوونځي ته ځي. وروسته بیا هغه باید ووایئ. یعنی د هغه چې شو ضمیر شو، هغه د احمد لپاره استعمالیږي. So, I hope you all understand all these types of the pronouns. Subjective pronouns, objective pronouns, possessive pronouns, possessive adjectives, reflexive pronouns. And also I hope you all understand 3 types of the persons: first person, second person, third person. So guys, if you are new to our channel, make sure to hit the subscribe button and to get more useful videos like that. ډیره زیاته مننه چې زموږ ویډیوګانې تعقیبوئ. که زموږ یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړئ نو هم د اوس یې سبسکرایب کړئ. که تاسو هر ډول پوښتنه لرئ د انګلیسي په باره کې موږ نه په کمنټ کې کولی شئ. See you next time. Bye bye. خدای په امان.